আউজ বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ইন ক্লাস যেমন মাইক্রোসফট এক্সেল প্রোগ্রামস হওয়ালে সরতে মাইক্রোসফট এক্সেল প্রোগ্রামস কে সমাখ কে ক্লাস শিউ কানা হা সহ হওয়ালে সর ডেটা হওয়ালে সর হা দা কম চিতা সুবদে কে সর কলওয়াইস কড়ি দে হওয়ালে সর না পোয়েগি হা দা হো ডেটা ভেরিডেশন হওয়ালে সর কিয়েগি ডেটা ভেরিডেশন হওয়ালে সর বরাজু দা সর হওয়ালে সর হাম ক্লাস ওয়াকলু ও মুখতালিফ কমান্ড সর বনোর হাম ক্লাস ওয়াকলু সহি দা হা সি শুদিন আওয়াল ফার্স্ট মঙ্গরাজু দে না মঙ্গা সরকে লরকলাই صحیح شو چې کوم سرکل دی من راغلی وو هغه موږ دننه څه کړه ریمو پمپ له خاطه هم کړه کلیئر سرکل. اوس دا کوم انسی چې تاسو لیکلی دی آیا مثلا غواړئ چې دا کوم فکر دی کوم انسی تاسو ته مخامخ کاری تاسو ولیدی شي؟ اوس مثلا دا هر څه منظره کیدی شي که آیا تاسو غواړئ چې ما سره دې رنج نه تر دې رنج پورې ډیټا په کار د دې نه سیوا او کمه نه نو تاسو به راشئ چرته به راشي. دې کې ودان ته روالی ډیټا ویلیډیشن او په ډیټا ویلیډیشن کې به تاسو دلته راشئ بټوین ته مخکې تاسو اخیستین دي لکه زه پکې دا 3000 نه اخلم دا پکې 2000 نه اخلم صحیح ده او تر ته 10000 نه پورې زه ورته وایم چې د مینیمم وړه هنسا میکزیمم غټه هنسا د 2000 نه والا تر 10000 پورې چې کم دی هغه اکسپټ کا چې دې نه کم سیوا دی یا کم دی هغه زره چې کومه چې ما ته پته ولګي نو په دې کې به آنسر کلیک کړئ اوکے بټن. اوس چې کله موږ راشو په دې کې کلیک ولګو سرکل چې کوم سره ښکاري دا سرکل وایز کا دا سر چې دینه کم سیوا دی یا کم دی هغه ټول سرکل وایز کا تاسو اوس وګورئ دا سره من سره دا سیوا دی من سره دا سیوا دی من سره ٹھیک شو دا سیوا دی من سره ټول سیوا راغلي دي کم خو پکې نشته کنه. اوس دا سه موږ کو په دې کې مخکې چې موږ دا کم سرکل واغستې آیا مثلا دا ځان سره اوس مطلب سیټ کولی شو خاص سیټ کولی مطلب د تر واغستو سیکس رو د سیټ شو منځرا پایپ دی واغستو سیټ پشي. اوس بازو قازنی خلک وای کای سر من چرته داسې وکو چې منګه داسې واخلو او غلط واخلو دوباره دا بس سیټ کای نه نه سیټ کای ها دا هله بس سیټ کیږي چې کله تاسو په دې کې صحیح فکر واخلې صحیح هنسه واخلې تاسو وګوره تاسو مخامه مخکې بوس لې شي تاسو مثلا ما په دې کې دا واغستو اوس ځکه نه مخکې زی صحیح ده کنه آسان آپشن دی کړو دونه ګران نه دی. آیا که مثلا تاسو غواړئ چې ما سرکل وایز کړم ما ولیدل دینه باز ضرورت نشته نو تاسو په دې کې راشه ډیټا ویلیډیشن ته او کلیئر چې کوم تاسو ته ښکاري لاندې دا سرکل ځان سره کلیئر کړئ صحیح شو. خاور نه کمانډ خو من سره دا سیکنډ په دې کې یو آپشن من سره بل هم شته دی او هغه آپشن من سره څه دی داسې به وکړو کنه تاسو دینه داسې پیګر میګا دی ځنه ختم کړئ لر کړئ ځنه زه راځم اوس په الیکشن ځان سره لاړم ایو خاص سپیسیفیک سرکل سلیکشن ما واغستو و مې غستو. اوس په دې کې راځم دا سرکل چې ما کوم سلیکشن چې ما کوم واغستو چې کوم یو سلیکشن زې ما واغستو په یوه کې کنه فوي پر سلیکشن کې د نا چې کوم لیکل کېږي د هغه مطابق کار کوم لکه ځلې کوم په دې کې خون نمبر زو ته مینیمم د 4000 نه والا تر 9000 پورې زمنم دنه سیوا او کم نه منم دا سو کوئی دا غنیم زل تور کې ټایټل کې مثلا دا سافټیک اکیډمی وای کدی نه ته سیوا کما تنخوا ورکې زنه مل نو زه وتم ک دا ونه زب سه ما چې دا کریک میته ته صحیح خبره ده کریکټ. او چې دینه کم یا سیوا ونو بل میثډ دی مثلا دا دلم سلیم دی سلیم وای چې دینه سیوا یا کما تنخوا ونو زه چې کم دی نه مل رنگ میسج رنگ میسج تا ورکول ته اوکے بٹن پریس کړه. اوس چې کوم دې سافټ ٹیک والا چې کوم دې لا کریکټ میسج کړي زور کوم پدې کې 6000 وای ټیک تا زه پدې کې ور کوم 9000 وای ټیک تا زه پدې کې ور کوم الګا 2300 وای نه ټیک نه را ولی کم دې من سره کړه چې کله پدې کې مونږ دا سیټ کو دا مخ کیږي آل الریډی دا وسه کې مخ کې بزي مثلا 7000 وای ذات لیش پدې کې 2 3 ور کوم وای نه شتلې ګورې وې انسا سیوا هم نه مري یا نه وې انسا کم مري لکه 9001 مې ولې کو تاسو ګل دا مکه نه یا پدې کې مونږ 4000 چولې کنه پدې کې 3000 چې کم دی ون لیکم مټي کو تاسو ګورې ښکاری یا 3099 لیکم تاسو ګورې 999 اوس تاسو ګورې نه زی مخکي نو چې کله دې سر یو سپیسیفیک فیګر تاسو ور کې د هغې نه مخکي به کم دی دا به سی ها اسانه ده کنه. نیکست ورې هو پوه شو کنه سه حواله سره ریموو ډوپلیکیټ حواله سره خزا ریموو ډوپلیکیټ سره بدل دلته کارو آیا کوم چې تدا سه لیکلو کو ځان سره او پای کې ډوپلیکیټ کو ریموو ډوپلیکیټ حواله سره تاسو دې حواله سره یادوي
دی حوالے سره نه پوهیږي. صحیح ده، ریموټ ڈوپلیکیٹ کې هغه سیزونه چې هغه دوه پیرینټر شوي وي د هغې خاتمه څنګه کیږي؟ تاسو به دې کې ځان سره واخلئ ریموټ ڈوپلیکیٹ. اوس تا ته وایي چې په نیم کې کپسې لري کې، زه ورته اول نیم یادوم، په نیم کې شته ڈوپلیکیٹ جنوري فیبروري مارچ، جنوري فیبروري مارچ ته ڈوپلیکیٹ پکې سره درې دي. تاسو وګورئ په دې کې، اوکے بٹن پرس کړئ، ځان سره ڈوپلیکیٹ سو دلته درې دي لاندې، تاسو وګورئ ڈوپلیکیٹ ختم شو که ختم نه شو. اوس کنٹرول زیڈ سره زه واپس کوم، داسې واپس مې کړو. زه ورته وایم چې نه، په نیم کې د ڈوپلیکیٹ وي خو په سیلری کې ڈوپلیکیٹ نه وي. نو دې لپاره هم تاسو راتلی شئ ریموټ ڈوپلیکیٹ ځان سره واخلئ، او دا نیم چې کوم دی نه ټیک لرکې او سیلری کې چې کوم دی هغه ڈوپلیکیٹ ختم کړي. سو ڈوپلیکیٹ پکې وو، دوه پکې وو. تاسو وګورئ ڈوپلیکیٹ کنٹرول زیڈ سره واپس کړئ، تاسو وګورئ چې ڈوپلیکیٹ هاف وو، او دا تھری او دا فائیو تاسو وګورئ، او دلته هم تھری او تاسو فائیو وګورئ، ڈوپلیکیٹ دي که نه دي؟ سو ڈوپلیکیٹ دو کنو ڈوپلیکیٹ تاسو سره وباسي. ڈوپلیکیٹ خو مختلف قسم میتل تاسو ته مخ کې کړو کلاس کې، تاسو ته مخ کې مختلف قسم میتل دی. سیمپل میتل لې تاسو ڈوپلیکیٹ زده کې، آیا مثلا داس یو سیز، داس یو پیکر، داس یو نیم، داس یو ڈیٹا چې کوم دتا سره وی چې هغه دوه پیرنټر شي وي ته نه مرې، نو هغه ڈوپلیکیٹ چې کله وباسي یا ختمه، نو دا غي په ذریعه سره تاسو داسې ختمول شي. ټیک شو، سشي ٹیکسٹ ٹو کالم. صحیح، ٹیکسٹ ٹو کالم من سر جکم دے اگے تر زوس منگ مثال پدے کے دان تر نیم زولو، پدے کے ما دان تر سیلری واغست، پدے کے ما دان سر کنٹری واغست، پدے کے ما دان سر پوسٹ واغست، وغیرہ وغیرہ. مثلا دا لیکل زان سر کالم نو تڑم سلیکشن بدا سی واخلے، او ٹیکسٹ ٹو کالم بو واخلے، نیکسٹ بو واخلے، نیکسٹ بو واخلے، او بے فنش واخلے. خو پدے کی او سوال من سر بدل دے، اگا سوال دار لکھیال کوي تاسو پدے کی مثال زان سر اخلا منیم واغستو، بے می کام واغستا، بے میں دیو کس پوسٹ واغستو، بیا میں کام واغستلا. ٹھیک شو، بیا میں داغی جی کم دے سیلری واغستہ، او بیا میں جی کم دے پوائنٹ اشارہ واغستلا. ٹھیک شو، ڈیسیمل پوائنٹ جی کم دے اگر میں واغستو، او بیا دینا بعد لکم زان سر کنٹری، کنٹری میں وہ لکھلا، او بے زان سر بدی کی لکھ یو سپیس وا، مختلف اپشن اپلائی کوم. ہاں، بیا داغی نہ بعد جی کم دے یو ڈیٹا بگی سے بلم زان سر مینشن کو، مثلا پادر نیم میں بولو یا فون نمبر میں بولو، پون میں ولیکو. صحیح شو، اس دا سو آپشن ما وکړو پدی کې کامې دي، دلته چې کوم دی فائنڈ دی او دلته چې کوم دی سپیس دی، دا بس ختمې کې سلیکشن داسې آل واخلې، او پدی کې ٹیکسٹ ٹو کالم تراشې تاسو. پدی کې نیکسٹ آنسر والے تاسو اغستی کاما نمبر 1، بیس اغستی سپیس، نمبر اخیری سره من سره فائنڈ نقطه مشته کنه، نو فائنڈ چې کوم دلته کې ڈیسیمل فائنڈ ورکې. اوس تاسو وګورئ نیکسٹ کې آنسر مخامخ چې کوي تاسو کاری نیکسٹ آنسر والے، او پدې کې د آنسر پینې شي. اوس وګورئ چې کلمونه توا وړې دل کنه وانه وړې دل، بس دې پور کوم مخې ته وکم. صحیح، مخې کلاس کې کلاس هغه څه دې ټیک شو دې پر.